پر افغانستان د یوشتمې پیړۍ د پیل مرحوم د وینو شغلې وپاشلې. موږ به د تاسو کسان ووژنې او تپ او تپ د دې خاورې د خامو خټو د کورونو په دالان او نغري کې د جګړې بوږنوونکې انګولاوې کرارې نه شوې. نجیب جبار قهرمان او ورسره رشید دوستم دغه ملشاوې قواوې راغلې وې. په افغانستان کې د سپتمبر له 11مې وروسته بیا د سرو فوک خطرناکې نښې نښانې وښورېدې. ملګری و په کندهار کې د اعلان وکړو چې باید ملا صاحب استعفا ورکړي، حکومت ورته تسلیم کړي. د 2001 میلادي کال د اکتوبر یو ماښام، هلته چې په یوه شپه درې بمباره وشول او اویا کسان یې شهیدان کړل، د کابل په وزیر محمد اکبر خان سیمه کې د مولوی جلال الدین حقانی او ورونو پر کور د الوتکو درانه وارونه وشول. هلته راغونډ کسان یوې او بلې خواته وغورځېدل. دا په کابل کې د امریکایي یرغل د خونړیو څپو لومړنۍ هنګامې وې. اولین لومبای بمبار یې په وتکي کې او په کابل کې ما په کور منده وکړو. دا داسې بمبار و چې زه او حقانی صاحب او رحمت الله علی آی صاحب محمد ابراهیم او شهید ډاکټر صاحب نصر الدین او بدر الدین شهید ټول ملګري او خلیفه صاحب شمول دلته شدید بمبار وشو. موږ د کور دواړه طرفه دروازې وویشت، دیارلس نفره ماشومان کور ملګري او تر یوه کور لاندې شو. دلته د قوم دا کور یې وویشت، دیارلس نفره هلته لاندې شو، نه کسان دې خواته زخمیان وشهیدان ملګري هغه شو. نو دې ځای نه بمبار شروع شو. دغه ورځ مې بیا د شپې د 12 بجې په ټیم مندې تر 3 بجې په دمابین کې زه راووتم، سره د ډېر زیات تعداد تشکیل. دغه کورنۍ په نیمه شپه کوچېدو ته اړوته، مګر دا بمبار وروستی نه و او د امریکایي ښکېلاک لمن د اور په څېر په چټکۍ غځېدله. له کابله وروسته ګردېز او خوست هم په ورته برخلیک اخته شوي وو. نو دې ځای نه بیا لاړو مونږ خوست ته. په خوست کې مونږ حقانی صاحب لپاره یو ځای شو. په خوست کې د شپې په 12:09 بجې که تر 12 پورې بیا په حقانی صاحب هلته بمبار وکړو. په حقانی صاحب چې بمبار وکړو دلته 12 نفره شهیدان شو. دی زخمي شو شدید او نور ملګري شهیدان شو. امریکایي الوتکې لکه کټېدلې بمبرې د کرارېدو نه وې او د حقانی کورنۍ تر پرله پسې درنو ګزارونو لاندې وه. دا هغه کورنۍ وه چې تر دې وړاندې د روسي لمبو باروتو تر غضب او تندرونو لاندې د استقامت او مقاومت توندې او ترخې څکلې او لیدلې وې. ما او حاجي صاحب ابراهیم او حاجي صاحب ملک خان او ملګري ډاکټر صاحب نصیر او خلیفه صاحب او څه نور ملګري بیا روغلو. موږ د یو مرکز درلودو چې د ماټا چینې په نوم باندې یادېدو. دلته ما دفتر هم و، یو مجمات مدرسه هم وه چې اوس هم وجود لري. اویا نفره هلته شهیدان کړو. په دې کې د مختلفو د ټولو ولایتي شهیدان وي، تخار، بغلان، کندوز، افغانستان، د بدخشان او پکتیا، خوست، پکتیکا، د ډېرو ولایتي مجاهدینو مشران ملګري پکې شهیدان شول. حقانی کورنۍ په 1455 هجري شمسي کال لومړی ځل هجرت ته اړ شوې وه. هلته چې په حکومت کې د کمونیستي نفوذ د زیاتېدو په مخالفت ودرېده او بیا حکومت د دوی ربړولو ته لاس وروخت کړ، دوی هم د کمونیستانو پر ضد د پټو بریدونو تابعا ونیوه. د دیمزنګ زندان ته یې تونل ور وواهه او نږدې وه چې د خپلو نفوذي ملګرو په ملتیا چې په پوځ کې دننه ځای پر ځای کړي وو د کودتا پلان کامیاب کړي. خو بیا بل څه وشول. دا بیا داسې وشو چې په دې نظام کې دوی کار شروع کړو. موږ وخت چې تر ډېره حده پر مخ لاړ شو او په پټه باندې دغه کمونستان د منځه لوړ شي او تر څو پورې دې ته زمینه برابره شي چې اسلامي عقیده، اسلامي اصول مراعات شي او داود په دې میکانیک وي چې دا کمونستان د صحنې نه لرې. په کابل کې بیا موږ تصمیم ونیو هلته د مزنګ چې ورته یې کوټه سنګي سره. په دې کې موږ دا کسان بندیان یو، مهم کسان یو، مشران خالق یو چې دا څنګه کولای شو چې دا د اعدام نه او د بند نه خلاص. او مشر حقانی صاحب پروګرام ورکړو، دا تونل یې بالکل مابسته
اننا هغه د ته چته بنديان هغه تر سوالو دا په تاریخ کې د موږ دیغه منده پندش په تکاله کې تقریبا اوس پر دا اولين پروګرام چې موږ څنګه بنديان د تونل د لارنا الحمدلله لکوس په امارات کې هم موږ دا تجربه عملی وکړه خلاص وکړو عمل ته موږ دا تجربه کړی و هغه وخت نه چې د دې ته موږ ورسو دا خلاص د حقانی کورنۍ وړو د ماشومتوب نازونه نه لیدل او نه یې ځوانانو د ژوند رنګینۍ تجربه کړې وې. د وخت ناخوالو د خپل عمر په پرتله پاخه ښکارول، ځکه دلته له پخوا د وینو درد او سختیو ورمخه وه، خو بیا یې هم نه کله ستومانی تر سترګو شوې او نه پښیمانه ختلې دي. له دې پرله پسې بمباریو سره د دویمې جګړې د پیل شیبې ژر ژر رانږدې کېدې. ما او ابراهیم حاجي صاحب د سړک په غاړه باندې چې تیرې ډېرې وې جنګ سر بمبار شروع و ملاقات وکړو په موټر کې. دې ځای نه زه لاړم ژوره طرف ته انځر کوي ورته وایي د ګوربز په عیسا کې دی، هلته پخوانی د شوروي د وخت زموږ جهادي مرکز دی. هلته زه حقاني صاحب او شمل خان څو ملګري نور مشران جهادي ملګري سره وي، هلته مجلس وکړو په دې فیصله وکړه چې حقاني صاحب محفوظ ځای ته لاړ شي او ابراهیم حاجي صاحب دی او د جهاد رهبری وکي او ما ته یې و چې ته د خپل اصلحې او سامانونه هم یې محفوظ ځای ته ورسوه هم یې خلکو ته توضیح وکړه. خلیل رحمان حقانی له نن شاوخوا اویا کاله مخکې د پکتیا د ګردې سیړۍ ولسوالۍ په کنډو کلي کې وزېږېد. دا یې د پلار او مور کشرۍ زوی و، خو دا چې ورونه یې جلال الدین حقانی او حاجی ابراهیم په سبقونو پسې مسافر وو، له وړوکوالي د کور کارونو ته پاتې وو. د ظاهر شاه وخت و، خلیل الرحمن شپنی کوله. یوه ورځ یې مال د غره ډډې ته بیولی و چې یو څوک پسې ورغلل او یو بد خبر یې ورکړ. او زه دې وخت کې ډېر کم وم، د ظاهر شاه وخت و، مال شپنی کوله، مال مې وستله و، په غم د بخت وم چې کور نه په څه توک راغلو چې ولی صاحب وفات شوی دی، کور ته د مور غواړي، هغه چې زه کور ته راغلم چې دی وفات شوی و. له پلاره پاتې خلیل الرحمن آرام ماشوم و، له همزولو سره یې لوبې کولې. خپل ملګري یې اوس هم هیر نه دي. د ده همزولې او د ماشومتوب ملګري ځینې مړه هم دي. خلیل الرحمن داسې ماشوم و چې که له ماشومانو سره کله جګړه هم راتله تر هغو یې ګزار نه کاوه چې مجبور به نه و. چې موږ ډېرې لوبې کړې، هر قسم لوبې مو کړې، په هغه لوبې کې به طبعاً داسې جنګونه او داسې مسایل به رسو او چا به د ماشومتوب جګړه وه. د ماشومتوب ښه ژوند دا دی چې ماشومان چې دي الحمدلله کیم کس بغض نه لري، په ورځ کې لاس بره جګړه کوي او بیا بېرته خوشحاله یو ځای سره وګرځي. هماغه لوبه به وه، ورځ کې به جګړه هم وه او بېرته به موږ را جمع وي، بیا به مو هغه لوبه کولې دوامداره چې بل چا به موږ سره جګړه بعد ویلو وهل ونه کړو. ما داسې هېڅکله نه دیږي الله مګر چې ما به په بل چا وار او ګزار کړی وي او ما به چا سره مقابله کړې وي تر هغه حده پورې چې زه به مجبور نه وم. د جګړې د ګرمو دښتو له تاوه دغه خبر سړی ماشومتوب نه تکرارېدونکی دوران بولي. تر ټولو نه ښه دوره د ماشومتوب ده چې اوس سړی فکر وکړي، هغه دوره چې په ماشومتوب کې ده بیا په ځوانۍ کې بیا هغه دوره نه رځي هېڅکله. هغه خوند چې د ماشومتوب دی او ځکه چې د دنیا د ټولو کارونه فارغه وي. کله چې ماشوم خلیل الرحمن د تازه ځوانۍ لور ته قدم واخیست، رښتیا هم ډېر کارونه ورلغاړې شول. هغه کارونه چې له اوره وینو ډک دي، هغه چارې چې د مرګ او ژوند په درشل یې ایستلې کرښې د برخلیکونو د شدید بدلون وړتیاوې لري. دا د شلمې پیړۍ اتیایم کلونه دي. هغه وخت شوروي اتحاد د افغانستان پر غرونو رغونو د سپکو درنو وسلو له خولو مرګونې ورونه ورول او داسې قوت یادېده چې ساره یې نه و. روسان چې راغلو دا موږ په دارالهجرت کې وو، ظلم د وحشت د قوت نه چې په نړۍ کې په هغه وخت کې نن نه څلوېښت کاله پخوا چې د روسانو کوم قوت و. حتی که ما دا یادي چې امریکا او ورسره جمع عرفا او عربي هېوادونه سا یې نه شو اخیستی د دې د ویر نه، دومره قوي
او قوت سپر طاقت چې دی ورته وایي او په سیاسي او په اقتصادي په نظامي ډګر کې چې دی درلودله په دنیا کې بل هیڅ داسې قوت هلته زما په نظر هیچا نه درلودل. له روس سره د جګړې مورچلونه تاوده شوي وو. جلال الدین حقانی هم جهاد اعلان کړی وو او هغه ماشوم خلیل الرحمن چې پر چای وار نه کاوه اوس د زیریدار غونډ قماندان وو. سره له قماندې یې د یوه ملنګ مجاهد تبه لرله. مولی جلال الدین حقانی شهادت یوازې د نورو له کورنیو نه غوښت، بلکې په سخته کې ناره تر خپلو ورونو او په تېره بیا حاجي خلیل الرحمن حقانی پورې وه. د افغان مجاهدینو او روسانو ترمنځ خونړۍ کشالې ورو ورو زور اخیست. دا هغه وخت دی چې د روسانو د راج او تاراج کیسې هر کور ته رسېدلې دي. د افغانستان چې ونیو هغه وخت کې ډېره قوي کیسه وه چې روسان کوم ملک ته تللي دي، کوم ملک یې نیولی دی، هغه بیا چېرته دوی نه وتلي دي او نه ووځي. حاجي صاحب خلیل الرحمن د زیریدار غونډ قومندان و، هم توپچی دی هم خپله ټانکیس دی، په ټولو سرچلاو اسلحو کې دی پوره بلدیت لري او هم نشانزن دی. په سخت سخت ځایونو کې محصره پاتې شوی دی، خدای تعالی ورته بری حاصل کړی دی. موږ چې هر کله په جهاد شروع وکړه د دښمن نه هم سقیله سلی ونیوې، توپونه ونیوه، زریدار ونیوه. نو موږ په خوښه دا وو چې د خلیل الرحمن چې دی جذبه لري، منی جذبه یې ښادو او بل چې دی مرګلی ښه مرګلی لري، انډیوالان ښه انډیوالان لري. نو خلیل الرحمن چې دی موږ په شریکه په ټولو په مشوره سره دا موږ د زریدار قمندان جوړ کړو. خو حقاني صاحب به راته وویل چې په دغه دا ځای نه تاسو باید پروګرام جوړ کړئ. نو خلیل الرحمن بو موږ سره سره شل نوره قمندانان بو کشف ته به ووتو، کشف به وکړو. تر وروسته به دوه ټنګونه خلیل الرحمن نجیر وبسل، بیا چې و په ملنګ غونډ په درګین شروع وکړه، درګای ملنګ غونډ دواړه ونیول، بل ورته بیا هم په درملکه شروع وکړه. دا خلیل الرحمن موږ سره سره و د هغې کړه د هغه به د تاروز طریقه ټنګونه به مخ ته بول، ماینونه به پخلاصول. نو په دغه چری نه به موږ روان وو. نو خلیل حاجي ته مې وویل چې د ټنګونه به ټنګ بربار کړه، د په دغه کور په ځای برګاډ کړه، ته په تېزۍ بېرشه داسې په ګاډ کړه، بند بندې په وخږوه، په دغه مشین خزینې وخږوه. خو ما خبره یې ومنله، خدای دې ښه وسره وکړي، دغسې وکړه و داسې په منډه په وخږولو باندې په وخږولو دغه غبالې داسې په وکړو، د هغوی لاندې دوی ښځې وې. نو هغه پتخه شوه، خدای پاک هغه درګای پتخه کړو. مطلب جنگ دوای چتر مخې غلی کړو، ځنه کنه ځنه رکی شي چالتا کلو نو وطن. لا روسانو سره جګړه هماغه سي ګرم روانه وه. خلیل الرحمن حقانی د خپل مشرور په قمانده کله د جګړې لیکې ماتولې، کله به یې کور د میلمنو خدمت ته ملا تړلې وه او کله به یې د کور لګښتونه پوره کول. د جلال الدین حقانی غوښتنه همدا وه چې د میلمنو د چالان لنګر دروازه دې نه بندېږي. له هماغه ځایه به د جګړې ډګر ته هم په منډه ستنېده. نجیب جبار قهرمان او ورسره رشید دوستم دغه ملشاوی قواوې راغلې وې. دغه موږ خط په اول وخت کې دلته په بنوزی کې موږ خط و، هغه محاصره شو. نو رحماني صاحب دغه وکړه په ټولو قمندانانو باندې،
او پسار کې دایمه خطا شو او تا خپل ټانګې تپی ته ورته وخې ژولو غلو صحیح صحیح هدفونه چې کوم کمانډر د دوی په لاس کې هغه له منځ لایو الحمدلله مر سره ماته شو ټانګونه او ډېر اسلحه یې مختره پاتې شو. مشهور مصری ژورنالیست مصطفی حامد یې په خپل کتاب د نړۍ پر بام شخړه کې د ټانګ یادونه کوي چې نورو ته به د پرمختګ مخه خلاصوله. دا هغه ټانګونه وو چې په لومړیو جګړو کې له روسانو ونیول شول او بیا یې شپېلۍ بیرته پر هغوی ورسیخې شوې. د جګړو د ډګر دغه جنګیالی د خپل کور د کشر په توګه میلمنو ته د لاسونو له ور پرېمینځلو د اختر تر قرباني او هر کار پورې له هیڅ شي غاړه نه غړوله. د دوی مور هم د جګړې او جهاد روحیه لوړه ساتله. چې یو ورځ داسې واقعه راغله چې زه د اختر دپاره تللم، په اختر کې زه خپله قرباني په خپل لاس وکړمه او توضیح یې کړمه. دا چې ما د قرباني وکړه د توضیح کولو تله مې جوړه کړه، کېدای شي دا ما ویره د یا توضیح کړې مې نه وي چې جنګ په مرکز شروع شو. مور مې ورته هدایت وکړو، خپل مور مې مور ته بچی ډېر ګران وي، د دغه غوښې یقین وکړه کېدای شي ما دا په یاد نه چې ما خوړلې وي. ته نه همداسې پاتې شوه توضیح، او موږ ته یې امر وکړو مور چې بچیه لاړ شئ مرکز کې، مشران چې نه وي خدای ماکه دښمن راشي حمله وکړي مرکز درنه منځه ایسي. له خلیل الرحمن حقانی او کسانو یې په یوه حمله کې خپل ملګری دښمن ته پاتې شو. دوی جګړه وکړه او له شهیدانو او زخمیانو سره مرکز ته راستانه شول. کله چې مولوي جلال الدین حقانی خبر شو، امر یې وکړ چې په هر قیمت وي بیرته جګړې ته ملا وتړئ، چې پاتې ملګری حتما په مرګ یا ژوند له دښمنه راوړو. خو خلیل الرحمن د همدې ټانګونو ویشتونکی هم له ځان سره راوړ چې بیا یې دوا هم ورباندې کوله. پوښتنه مې وکړه، ملګري مې وکړه، ځکه شپه وه، سخت شرایط و، شپې مو حمله کړې وه، زخمیان شهیدان، بیرته مرکز ته ستانه شوي. نه امر یې وکړ چې په تلر یې وساته چې تر څو مرې ټول شهیدان شوي نه وای، داسې راي د ژوندی روړی نه وي زخمي یا شهید تر څو پرې بیرته نه راځي. خلیل الرحمن حقانی په همدې شپه بیا جګړه وکړه. په تللې وساته که په دغه شپه بیرته، الحمدلله د خدای طاقت و چې الله پزل کرم نه وي، طاقت نه وي، دا ډېره ناممکنه خبره ده چې بیرته ته داسې حمله وکړې، دښمن راغلی بیرته ناست دی په قوي پروګرام سي، او موږ ټول ستړي زخمیان شهیدان، او بیرته مرکز ته ستنه شوي، بیرته د تا دا منسجم کوه او آماده کوه. بیا د ټنګ مسله ډېره درنده ده، بیرته مو ټنګونه حرکت ورکړو، ملګري ته مو امر وکړو چې راځئ زه لاړم. الحمدلله هغه ځای ته ورسېدم، بیا یې ما یو ټانګ زخمي شو، ټانګ ېرنه و، بیا هم ټانګ ژوندی راوستو، هم شهید زخمي، زخمي مې د پاس ټانګ ودرو، امر راوړو، او د نوي عسکر نه چې دی بیا یې ما نه ټانګ وویشت، او راکټچي و، دا راکټچي په ژوندی راوړو، د پښه ماته شوه، بیا مې علاج هم په وکړو. روسان مات شول. په افغانستان کې کورنۍ جګړه ونښته، خو د دوی کورنۍ او پخپله خلیل حقانی د جرګې او سولې د ټغر مسلحین پاتې شول. هغوی له سیمه ییزو روغو جوړو رانیولې، بیا د حزبونو ترمنځ د سولې هڅې وکړې، سره له دې چې د خوست په نیولو کې لومړی ټانګ د خلیل حاجي و چې د خپلو اوو ملګرو په شمول ښار ته ننوت، خو شپېلۍ یې پر افغانانو برابره نه شوه. د کورنیو جګړو پر بل شوي اور دا اوبه زورورې نه شوې، او افغانستان د نویو لمبو خوراک شو. څه موده وروسته د دوی کورنۍ له طالبانو سره ودرېده، پاټک سالاري ختمه شوه، او پر افغانستان د طالبانو حاکمیت راغی. خو په 2001 کال کې د سپتمبر پیښې بیا افغانستان د خطر پر درشل ودراو، امارت مات شو. دی په ګڼو خلکو کې وروستی سړی و چې پر کور له بمباره وروسته له کابله ووت. یو ملګری و کندهار کې، د اعلان وکړو چې باید ملا صاحب استعفا ورکړي، حکومت ورته تسلیم کړي، موږ دا رد کړو، ملا صاحب هم رد کړو، او موږ ورته ووایو حقاني صاحب اعلان وکړو چې موږ به تر مرګه جنګېږو. وی به هېڅکله تر هغه پورې قرار کې نه نیو، وی د هېچا حکومت هم نه مانی تر څو چې سمی نظام راولی. له امریکایانو سره جګړه پیل شوه، او غږ یې له هماغو مورچلونو راووت چې له روسانو سره شوې وه. ژوره، سټو کنډو او نور هغه نومونه دي چې امریکایي نظامیانو هم پیژندلي وو.
اكبر الله اكبر. په 2003 کال کې خلیل حقانی د امریکا او پاکستان د ګډو عملیاتو په نتیجه کې بندي شو. هلته بند د انساني شکنجو د تاریخ یاد تازه کاوه. تقریبا یو کال موږ په یوه کوټل کورپی چې موږ لاس پښې کړی سترګې لوڅول او لمانځه او دسته په هغه شرایطو چې اصول وي نه یې پرېښودل. ما خپې ټولې خوړیندې شوې غوښې وکړې کړی د وجنه نو بیا مو په لاس یا په لرګي باندې داسې دا غوښه ترکش کولې او صفا کول. خلیل رحمان حقانی په پا پاکستان کې تر څلور کلن سخت بند وروسته د اختر محمد عثماني له دوو ورونو ډاکټر نصیر الدین حقانی، څو مشرانو او حاجی مالی خان سره ګډ د یرغمل شویو 350 پاکستانی پوځیانو په بدل کې راخوشي کړل شو. دا تبادله د جنوبی وزیرستان د مسیدو په سیمه کې وشوه. دا امیر صاحب بیدالله مسعود ولی دغه پوځیان یې د موږ په سر باندې د دې تبادله وکړه. نو بیا په دې باندې امیر صاحب بیدالله او دې مطلق ورته دغه درې کسان موږ ته په تبادله رونه کوي په دې میاشت میاشتې اوتې اوتې ترې شوې او دې ته یې اړبسلي وو چې که دا په تبادله کې نه وي موږ درته هېڅکله تبادله نه. حتی په دې زه خبر شوی یم چې داسې کسان دی ورته اختار هم ورکړی وو امیر صاحب چې که دی تبادله نه شي رای نه کړی موږ به د تاسو کسان ووژنو او تا په اوته څه کسان د دغه کسان نه دی ورته ووژلو چې دی ولې تبادله نه کوي. نو دی بعد د دې نه مجبور کړو په دې باندې او په دې باندې امیر صاحب وتوانېدو چې قومي جرګه جوړه کړي ارتباط ونیسي. هغه قومي جرګه ارتباط ونیو حتی که هغه موږ ته په هغه جرګه کې په تبادله کې راغلو. نو دا وه چې موږ یوړو اته څلوېښت ګنټې کې یوړو واڼه ته بیا د تیاره کې موږ ملګري زو پوکو چې کله زو پوکو موږ ته اخترونه راکړو چې یو بل ته په خبر نه کړي غریب وه چې ټول مړه وای د زو د وجه نه خو دوه درې ډېر خراب دوه درې بجې کېدې چې مازدیګر چې موږ ته سترګې لاسونه هم ډېره خلاص کړو لمنځونه هم وکړو چې دې نه یوړو او هغه ځای چې پوځیان یې راوړي وي هلته د مسجد د واڼه یو لوی پل دی چې د منځ کې واقع دی دې پله په سر باندې موږ ته د قوم ټول دا پې استقبال ولوړو. نو هغه ځای باندې یو بل ته خپل بندیان تبادله تقریبا دوه درش یا درې درش کسان موږ وو او درې سوه نه پورته کسان پوځیان چې یو بل ته ورکړل. خو امریکا ترې بېغمه نه ښکارېده ځکه خو یې په 2011 میلادي کال د خزانې وزارت د 12244 شمیرې فرمان له مخې په تور لیست کې شامل کړ او پر سر یې 15 میلیونه ډالره جایزه اعلان شوه. تر لسیزې زیات وخت نور هم ووت. د 2021 کال د اګست پر 1 چې امریکایانو له هغه کابله پښې سپکولې چې د دوی کور یې پکې بمبار کړی و دای د پخوانی حکومت مشرانو ته د عفو له پیغام او ډاډ سره په دروازو کې ولاړ و. اوس د شوروي اتحاد د ظلم جریانونه په افسانو بدل دي. امریکا وتلې، د نوي امارت دوه کاله نور هم تیر شوي او افغانستان د کابو نیمې پیړۍ تر ناورین وروسته تازه دم اخلي. دا خلیل رحمان حقانی ورور حاجی اسماعیل شهید شوی او مولای جلال الدین حقانی وفات دی. ډیر نږدې قریبان او ګڼ ملګري یې ژوندي نه دي خو تر اور او لمبو راوتلی دغه سړی اوس د کډوالو وزیر دی. سره له دې چې له سهاره پیل د ماسخوتن تر ناوخته د خلکو په چارو بوخت دی خو د نظامي ژوند خواږه تر دې زیات بولي. د جهاد کیم برکات، جهاد کرامات، په یاد کې شپې وخت تېرول خوند ذایقه هغه په ټول ژوند کې نشته. کوم د الله سره چې ما تعلق په بند کې جوړ شوی دی سخت تکلیف و په بند کې خو کوم تعلق چې په هغه جهادي عمر کو یا په ماباس کې تر شوی دی په ما باندې هغه په ټول تاریخ کې من لري او ذهني آرام سکون خوند کوشني ایکینی وزارت نه هغه په بادشاهي کې هم دونه وینې.
پر افغانستان يرغل نکول او د دې خلکو نه اشغال ول هغه درسونه دي چې د خلیل الرحمن حقانی غوندې خلکو بیا بیا نړۍ ته ورکړي دي.